الله الرحمن الرحیم. سلامونه نیکې هیلې ګرانو زده کوونکو ته هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. ګرانو زده کوونکو، تاسو ښوونکي زینب حمیدي د ریاضي مضمون څلورم ټولګی څلورم لوست ته تاسو ته ښه راغلاست وایي. که چېرته تاسو د خپل کتابونه د ځانه سره لرئ نو تاسو به پوهیږئ چې تاسو د لوست موضوع څه شی ده. تاسو د کتاب لسمه پاڼه چې موضوع مو څه ده؟ په عمودي او افقي ډول د عددونو تفریق کول. انشاءالله چې تاسو به بیا هم د خپل د ننني لوست لپاره چمتو یاست. کتاب، کتابچه، پنسل به هم د ځان سره لرئ. ګرانو زده کوونکو، څنګه چې موږ وویل د موږ د نن لوست څه شی دی؟ په عمودي او افقي ډول د عددونو تفریق کول. مخکې د دې نه چې موږ د خپل د نن ورځې لوست شروع کړو، راځئ چې موږ د خپل د نن ورځني لوست هدف یا موخه پوه شو. یعنې څنګه چې موږ ښه پوهېږو چې زموږ هر لوست هدف یا موخه لري او د یو لوست تر بل لوست پورې هم لږ توپیر وي پکې. موږ ته ویل شوي دي چې د دغې لوست تر پایه پورې دی زده کوونکي د تفریق عملیه په عمودي او افقي ډول په صحیح توګه سرته ورسوي. ګرانو زده کوونکو، څنګه چې موږ په خپل تېر لوست کې دا زده کړل چې عمودي او افقي ډول د عددونو جمع کول څنګه سرته رسیږي، په هماغه ډول باندې موږ څه کوو؟ هم د خپل د اعدادو تفریق په عمودي او افقي ډول سره زده کوو. لومړی راځئ دلته موږ ته ویل شوي چې پوښتنې، یعنې دغه پوښتنې څه دي؟ راځئ چې ټولې سره یو ځای پوه شو. موږ ته ویل شوي که چیرې وغواړئ دوه عددونه په عمودي ډول یو د بل څخه تفریق کړئ، عددونه یو د بل لاندې څه ډول لیکئ؟ نو موږ به وایو چې عیناً څنګه چې موږ د خپل په جمع عملیه کې اعداد یو د بل تر لاندې لیکل، یعنې یویز به مو د یویز تر لاندې لیکل، لسیز د لسیز تر لاندې او سلیز هم د سلیز په همدې ډول چې څومره هم مراتب ډېر شي په هماغه ډول سره په ترتیب موږ څه کوو؟ اعداد یو د بل تر لاندې لیکو. بیا هم موږ ته دلته پوښتنه شوې، موږ ته ویلي چې د تفریق عملیې لومړی له کومې خوا څخه پیل کیږي. نو بیا هم موږ څه وایو؟ موږ وایو چې لکه جمع غوندې دا هم د ښي خوا نه پیل کیږي او کیڼ خوا ته قدم په قدم مخته ځو. که وغواړئ چې دوه عددونه یو بل څخه په افقي ډول تفریق کړئ، څنګه عمل کوئ؟ د موږ ځواب به څه شي وي؟ بیا هم په عین ډول باندې څنګه چې موږ عمودي ډول یویز د یویز تر لاندې، لسیز د لسیز تر لاندې، سلیز د سلیز تر لاندې لیکو، په همدغه ډول باندې موږ هم څه کوو؟ کله مو چې په افقي ډول باندې ولیکل نو بیا موږ کولی شو چې یویز د یویز نه تفریق کړو، لسیز د لسیز نه تفریق کړو او سلیز هم د سلیز نه تفریق. پوه شوئ ګرانو زده کوونکو؟ آفرین. په دې کې موږ راځئ چې یو ډېره لنډه معرفي ته د خپل د دغې د تفریق یا د معرفي کولو د اعدادو پېژندنې ته راشو. د اعدادو د پېژندنې دپاره څنګه چې موږ په جمع کې ویل چې موږ د جمع عملیه د اجزاو نه جوړه شوې، یعنې موږ په هغې کې څه کول؟ موږ به په هغه عملیې کې څو اعداد یو د بل سره جمع کول. دلته موږ په خپل سوال کې اجزاوې نه، موږ دغې اجزاوې ته څه وایو؟ مفروق منه. مفروق منه. دویم اجزا ته دلته څه ویل کېږي؟ مفروق، یعنې هغه چې منفي کېږي یا کمیږي. مفروق منه هغه اعداد وي چې د هغې نه موږ څه کوو؟ مفروق اعداد کموو، یعنې تفریق کوو. او د تفریق حاصل هم تاسو ګرانو زده کوونکو پوهېږئ چې تفریق حاصل هم څه شی. راځئ چې موږ د دغې د لوست د لار پېژندنې دپاره څو مثالونه په لنډ ډول باندې کار. ګرانو زده کوونکو، راځئ چې لومړی د خپل د کتاب د مثالونو پیل وکړو. موږ د کتاب مثال
لومړی دغه مثال موږ په دوه ډوله باندې کار کوو. لومړی په عمودي ډول یا په دې شکل باندې کار کوو او بیا هم په افقي ډول باندې. تاسو به هم ځان سره د اوس مهال کتابچې لرئ او د پنسلونو سره به ما سره یو ځای هم خپل سوالونه پوښتنې په کتابچه کې لومړی لیکئ او بیا به هم یو ځای د هغې حل وکړئ. څنګه چې دغه سوال کې موږ ته ویل شوي دي 238 چې کله د 114 موږ ته یې ویلي چې تاسو څه کوئ؟ ګرانو زده کوونکو یو شي ته مو ډېر ښه پام ونیسئ. موږ په خپل د تفریق عملیه کې تل دپاره دوهم جز یا مفروق د مفروق منهو نه څه کوو؟ کموو. یعنې لږ اعداد موږ څه کوو؟ د ډېرو اعدادو نه یې کموو. کمول څه معنا؟ یعنې اخیستل. که چېرته موږ وګورو 1 2 3 4 5 6 7 او 8 زموږ یویز دلته څه شی دی؟ 8. ګورئ ګران زده کوونکو لومړی ما کوم عدد لاس کې واخیستل؟ د مفروق منهو اعداد. کوم اعداد؟ مفروق منهو. او بیا هم مفروق. 8 دانې کوم عدد دی؟ په کوم ځای کې لیکل شوي؟ د مفروق منهو په ځای کې لیکل شوی. اوس موږ د دغې مفروق منهو نه کوم اعداد باید کم کړو؟ آفرین مفروق یا د هغې نه کم عدد. ګرانو زده کوونکو آیا زه کولی شم چې یو د 8 نه کم کړم؟ آفرین بالکل نه یې شو کولی ځکه چې یو دلته په لسیزو کې دی او 8 دلته یویزو کې دی. نو موږ څه کوو؟ یویز د یویز نه کموو، لسیز د لسیز نه او سلیز هم د سلیز نه. نو موږ 8 ډیکې په لاس کې لرو. دغه 8 ډیکو نه موږ څو ډیکې لرې کوو؟ آفرین 4 ډیکې. د مثال په توګه که چېرته تاسو د خپل کوم ملګري سره یاست نو تاسو 8 پنسله لرئ. د ما په لاس کې ډیکې دي خو تاسو یې کولی شئ چې پنسلونه هم وي یا همدغه ډیکې که موږ ووایو 8 څه لرو؟ ډیکې لرو. دغه ډیکو نه زه څه کوم؟ 4 دانې هم د خپل ملګري ته ورکوم. کله چې ما دغه 4 دانې خپل ملګري ته ورکړل نو ما سره څو دانې پاتې شول؟ آفرین 4 دانې. 1 2 3 4. دا په دې معنا چې موږ په تفریق کې اعداد څه کېږي؟ کمیږي. یعنې ما سره څو دانې ډیکې وو؟ 8 دانې. 8 نه ما څو دانې خپل ملګري ته ورکړل؟ آفرین 4 دانې. نو اوس د ما په لاس کې څو دانې دي؟ دغه پاتې شوي ډیکې یا کوم یو چې په پای کې د ما سره پاتې کېږي هغه د ما حاصل دی. نو زه اوس څو دانې ډیکې ځان سره لرم؟ آفرین 4 دانې. دا په دې معنا چې کله موږ د 8 نه څو منفي کړو یا یې تفریق کړو؟ 4. نو موږ سره څو پاتې کېږي؟ 4. په همدې ډول ګرانو زده کوونکو که چېرته د موږ سره 3 ډیکې وي. څو دانې وي؟ 3 ډیکې وي. په دغه 3 ډیکې کې دا د کوم عدد دی؟ مفروق منهو. یعنې ما لومړی کوم عدد لاس کې ونیول؟ د مفروق منهو عدد مې لاس کې ونیول. اوس چې کوم عدد ترې کمیږي هغه په څه نامه یادېږي؟ بالکل مفروق. ما په لاس کې 3 دانې ډیکې دي. دغه 3 ډیکې نه زه غواړم چې یو دانه یې خپل ملګري ته ورکړم. نو چې کله زه یو دانه خپل ملګري ته ورکړم ما سره څو دانې پاتې شول؟ 2 دانې. بالکل آفرین. او بیا هم په بله برخه کې یا د سلیزو په مرتبه کې موږ څو عدد لرو؟ 2 دانې. په دې معنا که چېرته زه د ځان سره 2 دانې ډیکې ولرم نو که یو دانه خپل ملګري ته ورکړم یعنې کله چې زه 2 ډیکې ولرم نو زه یو دانې خپل ملګري ته ورکړم نو ما سره څو دانې دلته پاتې شول؟ 1 دانه. بالکل. ومو لیدل
نو په همدې ډول موږ د خپل تفریق عملیه ترسره کړه او دغه د تفریق عملیه د کوم شکل وه؟ عمودي شکل باندې. نو تاسو ولیدل کله چې موږ 114 د 238 نه کم کړو نو موږ لاسته کوم عدد راځي؟ 124. دا په کوم شکل و؟ په عمودي ډول. که چیرته موږ ګرانو زده کوونکو عیناً همدغه سوال په افقي ډول باندې حل کړو، که چیرته د موږ حاصل بیا هم همدغه عدد لاسته راغی نو موږ ویلی شو چې موږ سوال صحیح حل کړی، او که چیرته پکې کوم توپیر راغی نو موږ وایو چې حتما موږ له کومه اشتباه شوې ده. نو اوس یې هم موږ په کوم شکل باندې حلوو؟ په افقي ډول یې موږ اوس همدغه مثال حلوو. که چیرته زه ولیکم چې 238 منفي 114. بیا هم ګرانو زده کوونکو 20 به د 20 نه کمیږي، لسیز به د لسیز نه کمیږي او سلیس به هم د سلیس نه کمیږي. موږ بیا هم څو لرو دلته؟ 8 لرو. د اتو نه کوم عدد باید کم کړو؟ 4. نو موږ مخکې وویل چې موږ که چېرته 8 ټکي ولرو د 8 ټکي نه 4 ټکي کم کړو یا خپل ملګري سره شریک کړو ورکړو نو موږ سره څو ټکي پاتې کېږي؟ 4. ګورئ ګرانو زده کوونکو ما دلته 20 د 20 نه کم کړل، دغه 20 د 20 نه چې کله مې زه کم کړم دا نشم کولی چې دلته په کړې خوا کې ولیکم، ځکه چې موږ د خپل د اعداد لیک د کومې خوا نه شروع کوو؟ د ښي خوا نه. نو حاصل هم باید موږ د ښي خوا نه شروع کړو. نو ما ولیکل چې کله 4 د 8 نه کم شي دلته کوم عدد لاسته راځي؟ 4. په همدې ډول سره که چېرته موږ 3 یو د 3 نه کم کړو، موږ څو عدده لرو؟ 3 عدده لرو. د 3 نه چې کله موږ یو کم کړو څو عدده موږ سره پاتې کېږي؟ 2. که موږ یو د څو نه کم کړو؟ د 2 نه کم کړو. د 2 نه چې کله کم کړل نو څو پاتې کېږي؟ 1. بلکل ومو لیدل؟ په عمودي ډول چې کله دغه پوښتنه حل کړه نو موږ حاصل څو شو؟ آفرین 124. همدغه حاصل چې کله موږ په افقي ډول غوښتل لاسته راوړو بیا هم هیڅ کوم توپیر پکې رانغی. څنګه چې تاسو ګورئ دلته 238 څه شی دی؟ مفروق منه. 114 څه شی دی؟ مفروق. او 124 د تفریق حاصل. ګرانو زده کوونکو هیله ده چې تاسو به هم اوس په ډېره ښه توګې سره څه کړي وي؟ دغه د نننی درس به مو په ښه توګې سره اخیستی وي او پوه شوي به وئ چې تاسو یې څنګه کولی شئ حل یې کړئ. د کورنۍ دندې په حیث که تاسو دلته ولیکم چې کورنۍ دنده، زه تاسو ته وایم چې لاندې پوښتنه په عمودي او افقي ډول تفریق کړئ. زموږ پوښتنه څه شی دی؟ زه تاسو دلته لیکم چې 514 منفي 312.
دا تاسو څه کوئ لومړی دا په دې شکل باندې په عمودي ډول حلوئ بیا هم په افقي ډول باندې حلوئ هیله ده چې تاسو به د خپله کورنۍ دنده هم په ډېره ښه توګه سره ترسره کوئ ګرانو زده کوونکو بیا هم تر بل برنامې پورې یا تر بل بحث پورې په پاکه لاس سپارم خدای مو مل شه